بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زم ډاکټر جاوید اقبال فاروقی او تاسو زما یوټیوب چینل ګوره هیلث اینڈ پرسنل ډیولپمنٹ. ناظرین عموما زما دوستان یا خلک تپوس کوي چې کوم کسانو ته پکار دی چې هیپاټایټس بی او هیپاټایټس سی سکرینینګ وکړي. نن په دې ویډیو کې به زه تاسو ته د هغې کسانو ذکر کوم چې کومو ته پکار دی چې هغوی د خپل ځان ته هیپاټایټس بی او هیپاټایټس سی سکرینینګ وکړي او ځان دا د کنفرم کړي چې آیا خدا نه خواسته هغوی ته هیپاټایټس بی یا هیپاټایټس سی شوی خو نه دی. نو په دې ګروپس کې لومړنی ګروپ چې دی های ریسک ګروپ هغه دی چې چا په خاندان کې یا چا په فیملی کې هیپاټایټس بی یا هیپاټایټس سی مریض وي. دا د یو ستاسو د ښځه خاوند کې د ښځې ته یا خاوند ته هم کیدی شي، یا ستاسو په کور کې خدای مکه مور پلار ته خویندې وروڼو کې یا نور چا رشته دارانو ته هم کیدی شي. نو که تاسو چې کوم کور کې اوسئ هغې کور کې که چاته هیپاټایټس بی یا هیپاټایټس سی بیماری شوې وي یا بیماری وي نو لازمي ده چې تاسو ټول خپل سکرینینګ وکړئ د هیپاټایټس بی او هیپاټایټس سی، او خدای که چې دا نیګیټیو وي نو ایټلیسټ دا کم از کم د هیپاټایټس بی ویکسین به ځان ته تاسو ولګوئ. دویم هغه ګروپ دی چې چاته څه په ماضي کې چېرته اپریشن شوي وي، هسپتال کې غاښونو څه سرجري شوي وي، غاښونه یې ډک کړي وي، غاښونه یې ایستي وي، یا څه بل اپریشن شوي وي، یا اپینډکس شوی دی، یا څه له وجې نه هغوی ته وینه لګېدلې ده، یا زمونږ خویندې دي هغوی عموماً د ډیلیوریز د زچګي په دوران کې هغوی هسپتال ته لاړ شي او د هغوی ته عموماً وینه ولګي، او که وینه نه هم لګېدلې هسپتال کې زچګي شوي وي ایون هغوی ته پکار دی چې هغوی ځان ته هیپاټایټس بی هیپاټایټس سی سکرینینګ وکړي چې آیا خدای مکه هغوی ته خو نه دی شوی. دریم هغه ګروپ دی، دریم ګروپ یو خو ما ووایي چې که ستاسو په خاندان کې چاته هیپاټایټس بی یا هیپاټایټس سی وي نو هغوی دې خپل ځان ته سکرینینګ وکړي. دویم هغه ګروپ دی که چاته خدای مکه څه سرجري شوي وي، وینه لګېدلې وي، یا نور داسې سرجیکل پروسیجر شوي وي نو هغوی ته پکار دی چې هغوی دې خپل سکرینینګ وکړي. دریم هغه کسان چې کوم په هغه علاقو کې اوسېږي چې کومه کې د هیپاټایټس بی هیپاټایټس سی شرح ډېره زیاته ده. پاکستان په جنرال پاپولیشن کې د هیپاټایټس سی چې دی هغه 5% یعنې 305 کسانو ته دی، هیپاټایټس بی 2.5% دی یا 2.5% دی. خو پاکستان کې داسې ډېر ښارونه، داسې ډېر علاقې شته چې کوم ځای کې دا شرح 10 15 20 بلکې 10% پورې هم رسېدلې ده. دا کوم علاقې دي او کوم کوم ځایونه دي زه به انشاءالله په بله ویډیو کې د دې ټولو علاقو ذکر تاسو ته کومه. په 2009-2010 کې زموږ پاکستان کې سټډي شوې وه د نیشنل هیپاټایټس سروې، هغې کې هغه ټولې علاقې معلومې شوې دي او موږ ته پته ده چې کوم کوم علاقې کې د هیپاټایټس بی هیپاټایټس سی بیمارۍ سوا ده. نو که چا بدقسمتۍ سره ستاسو تعلق د هغې علاقې سره هي، هغې علاقې کې اوسېږئ او ستاسو بالکل سرجري نه ده شوې، ستاسو کې ریسک فیکټر نشته دی، تاسو کور کې الحمدلله د هیپاټایټس بی هیپاټایټس سی مریض نشته، او که ستاسو تعلق د هغې علاقې سره وي، تاسو هغه علاقه کې اوسېږئ نو بیا هم لازمي پکار دی چې تاسو خپل هیپاټایټس بی هیپاټایټس سی سکرینینګ ټیسټ وکړئ. څلورم هغه دی پروفیشنل کسان چې د چا پروفیشن کې ریسک دی د هیپاټایټس بی هیپاټایټس سی لګېدو. کوم پروفیشنز دي؟ مثلا ډاکټران، نرسز، پیرامیډکس، کمپاوډران، د ویکسینیټر چې کوم ویکسین لګوي ماشومانو ته ستنو باندې، باربرز، زموږ د هیر ډریسرز، دا چې کوم کسان دي دوی ته هم رسک وي چې آیا چونکې د دوی اوزار چې دي هغې په ذریعې دوی ته د هیپاټایټس بی یا هیپاټایټس سی د خپل کسټمر نه لګېدی شي یا خپل پیشنټ نه لګېدی شي، نو دوی ته هم پکار دی چې دوی خپل ځان ته لازماً یو ځلې هیپاټایټس بی هیپاټایټس سی ټیسټ وکړي. او بل دا دی دا چې کوم د کسان ما ووایي د 1 2 3 4 ډومني 4 کیټګري، دا کسان یو ځلې خو لازماً سکرینینګ پکار دی، بیا هم پکار دی چې وقتاً فوقتاً دوی د خپل سکرینینګ کوي چې آیا خدای مکه دا شی شوی خو نه دی. که خوشقسمتۍ سره ستاسو تعلق په یو کیټګري کې هم نه وي، نه ستاسو په خاندان کې وي الحمدلله، نه ستاسو ته داسې څه رسک شوي وي سرجري یا بلډ ټرانسفیوژنز د وینې لګېدو، یا ستاسو د هغې علاقه کې هم نه چې کومه کې هیپاټایټس بی هیپاټایټس سی زیات دی او ستاسو پروفیشن هم داسې نه دی، بیا هم پکار دی
چې لازماً یو ځل ژوند کې ستاسو خپل هیپاټایټس بي هیپاټایټس سی سکرینینګ ټیسټ لازماً وکړئ. ولې؟ ځکه چې که دا چاته وي نو عموماً دا یو سایلنټ ډیزیز دی. که چا مریض ته هیپاټایټس بي هیپاټایټس سی وي هم وي او هغوی ته نه پته چې ماته شته نو هغه بل ته لګېدی شي. او دا هم تاسو یاد ساتئ چې هیپاټایټس بي هیپاټایټس سی صرف او صرف وینې په ذریعه یو نه بل ته لګي. دا خوراک څښاک نه، یو بل سره لاس میلاولو سره، یو بل سره جفت کې ناستو سره یو نه بل ته نه لګي، او ښځې نه خاوند ته او خاوند نه ښځې ته لګېدی شي. او خو دې که چې ستاسو هیپاټایټس بي هیپاټایټس سی ټیسټ صفای نو دا لازمي ده چې ستاسو خپل ځان ته او خپل ټول کور والو ته هیپاټایټس بي ویکسین وکړئ. ځکه چې هیپاټایټس بي ویکسین چې کوم دی دا مکمل افیکټو دی او دا ستاسو هیپاټایټس بي نه بچ کوي. زما به ستاسو ته ټولو ته خواست دي چې که ستاسو تعلق د لومړنۍ 4 کیټګري سره وي بیا خو لازمي سبا دا خپل ټیسټ وکړئ. او خو دې که چې هغې سره نه بیا هم تاسو ته پکار دی چې خپل هیپاټایټس بي هیپاټایټس سی سکرینینګ ټیسټ وکړئ او ځان ته ویکسین ولګوئ. ځکه چې دا بیماري ده چې دا شروع کې په کلونو سړي ته پته نه وي، چې کله موږ ته مریض راځي او پته ولګي چې دا هیپاټایټس بي دی یا هیپاټایټس سی دی نو خدای مکه هغه وخت کې هغه جګر خراب شوي وي یا جګر راټول شوي وي یا پکې اوبه جوړې شوي وي یا خدای مکه جګر سولی جوړه شوي. نو الله مو دې نه ټولو بیمارونو ساته. خو دا دی چې په زموږ باندې هم په ستاسو باندې هم دا فرض دی چې خپل ځان متعلق لږ سکرینینګ وکړئ، لږ معلومات وکړئ او چې ستاسو کلیر یې نو ځان ته ویکسین ولګوئ. انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې به زه د هغې علاقو ذکر کوم د یو ټیبل په ذریعه باندې سلایډز په ذریعه باندې چې کومې علاقې دي چې کومه کې هیپاټایټس بي یا هیپاټایټس سی زیات دی او د هغې کسانو ته خپل سکرینینګ پکار دی. انشاءالله ملاویږي بله ویډیو کې. ټیل دن خدا حافظ.